السلام علیکم ناظرین علی حضرت بادشاہ صاحب په خدمت کې حاضر ده کبوتر مارکیټ ته مونږ بتاسته کبوترانو قسمونه خو به پاریانو ټلیفون نمبر هم تاسو سره شیر کو او د وی ورایټیز بتاسته خو راځي زموږ سره اوسئ کبوتر مارکیټ دا چکر لګو په دې کې څو قسمونه دي په دې کې په دې هغې قسمونه شته مثلا ته نمونه یا را دي کې کوټ شل پینځه قسمه دي کې پندره کې پاتې دي یو څو هو په کې تواله ماته تور مینادار پکې شته تور پټنج ورکې شته تور جوګي ورکې شته شین پټنج ورکې شته هر ورکې شته سور شازیه ورکې شته تور دوباره ورکشتا شین لال بنشتا بازیگر شتا ماشاءالله پورا شوتر شتا زبردست ها دې ګډر قسمونه ده لاندې دې قسمونه دي ها پدې کې به لټون نه ګران کوم دي لاندې دې کې دادو چپان دي خپل چپ دي او هغه چپ دي دا دوه 10000 روپیه دي 10000 روپیه جوړا جوړا خزونه یو بل ته خامخ نه است نه نو دا دلته عام ملاوي نه به دا کم تر راځي کم تر راځي ها و عام نه ملاوي چپان بل خار ته پسیم زی ها مړ مړ ګرو ملاوی بس خرشنی نه چلا لو ولې مرغان ته خلک شي راشي ها ها واه تاسو سنم نه سما جاوي یو ټلیفون نمبر چا چا لګو ان شاء الله مرو دي عمل رضی الله جان از ما مرګره دا کلو شاد نشاد خان تاسو سره د ټول نګران کوم کوتري دی پکې السلام علیکم څنګه رو راخه سیادت خره الله دې قدر مداله نه کونته یا نورم ګران دی خدا کونته شي دی کنه دا ډیره ګران دی ما او دا دوه بچی په 4500 روپیا باندې واغشته دا یو گریزر دی یو شینی دی د مور پلار په لک روپې شوې دی ها یو لک ا 1 لک باندې شوې دی منی دا یو گریزر دی دا لنګریسر کون تر نه دی ها ها ا وین دا یو جوړ دا غلا بلیک چیک جوړ دا غوا تاسو هم په جندل چې دا ما ته پته لګی لاس کې ما ته پته لګی ها ما لاس کې وکړه نو ما ډیر خلکو په بای واچ ولې کنه ها ا یو ورته ویل سوداګر کون تر نه مې سوداګر یلی هغه ول درې زره ورکول دوه ته خیر 5000 روپۍ ما ته په 4500 واخشت او ایندا جوړا دا ورا دا سمره مودي دا یره تقریبا د مړه په داسې د درې میاشتې خو به وی یا یاله کم به وی قابلې نه واغستو نمازی خرڅوم از پیسې کو ما مزور ما مزه اوس په 8000 روپې مس کا هر سمره پیګه کا پیسې یو کټلې او گزرې او گټلې خپل قسمت او ایندا جوړا ګور دا ما مرګري 5000 روپې خرڅ کړی و ایندا ګور بلیک دا بلیک چیک جوړا دا خدا غنر دی ها ایندا تور چتر نر دی دغه مادي ده ها اچھا ما دا روډه مې زبس خبر پی سی رالو کې هغه بل هغه جوړه دا آ کونتر نه مادي مړه شوی دا غورنه ها اوس مو سره دا خړې مادي پری خو دا دې مقابله م دا خړې ده ها صحیح ده او دا لو ټول نه لاندې لکه خک کوالټي ولا کونتر دې دا ډیره مزیدار دي ها دا یو کونتر مې بل واشت ځان لا ها خو خو پیګی نه خو ډیره ډیره خک کونتر ده ها صحیح دا دې نور سره دې جوړ جوړی کی بیا نه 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 هغه خو بیللی دا بیللی کنه هغه کونتران بیللی دا بیللی دې مینس کی چې دا دې دا کم دا دا اوس دا سپینم جوړا دا اینده دا سپین دې دا انا هغه نر دې ما دې برا پرې خره ها خدا دې مرخه نې دې مرا و دا دا جوګی پکې کما یو دا سپینانو د دې 4000 روپیه 4000 روپیه ها جی دا 4000 روپیه کې بې دمر لري قیمتي لکه اعلانې والا مونږ نه کې مور دا اوس دا غور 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 یو لړ والا ها زبردست ها دې کې بیا دا بره چې دي دا بره چې دي دا مړه بس گزاره کوي یا بس چې دا پیراج کنه په 400 مول ورک په زرم ورک په 1200 مرکو خیر ورو السلام علیکم ها 2500 اته شوق له ساتي خلک مقابله نه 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 مقابلي والا مشته ورکی او نه مقابله کوم بره دي ها دا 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 مقابله نه کینا هغه واس چې کوي هغه کوم دي هغه خو نشته هغه درې د دوربيني وي خازه ما مرګري سره شته په حيات آباد کې سلمان نامه را ها او جی هغه سره شته هغه سره کوم دي ګړي یو اواز نه نه بس هغه مو سره مخ درې عام کوم تر شو کو غره لکه سلام ساتي خپل ځان یاو ری سلام دي ګره الله کوالټي دا خ کوم ته دا لټول نه لاندې خ کوم تر دي ها تو بچي یو د ګریزر بچي یو چاته دي کې دا مادي راغې نر دي او ماشاءالله چې الله پتا کس غدار ته ولا دې جی جی دا قانون نه پیډي او نو دې سره په کاروبار سم اثر پروت ولا چې مونږ خو ډیر ګډوډ کړی ورو نو دا د کرایان خو ورکو ولا نو مو واتس اپ نمبر زما جی نوشاد نامه دا او 0314 990 66 زما دا ام نمبر دی او 0300
مختلف قسمونه ریوې د دې چې کوم ګران قسمونه یې په دې کې یا ارزان دي او د ریسټ پر استعمالي کاغذ د لوبول پر د ډانس پر استعمالي تاسو هڅه کوم خلک د دې کاروبار کوي یا شوق کوي نو هغه پوي پیژني نن موسم داسې دی چې ډېر زیات مزدار دی او دا کبوتر مارکیټ کې کافی رش دی تاسو کته شي چې په ماشاءالله خلک راغلي دي خو کافی تعداد سره خلک موجود دی په مارکیټ کې څوک اخلي او څوک خرڅي دا دومره زیات رشته ماشاءالله چې لیکره ګرځیدل په کم ګران دي تاسو ګورئ چې په دا دومره ډیر زیات خلک راغلي دي او پنجره ډکه ډکه راغلي دي مختلفو علاقو نه خلکو خپل پنجره فارم زیده خلکو دا فارم زیده خلکو غوښنه راوړي دي او په دې پنجره کې دلته خرڅي که تاسو هم شوق کوئ نو دا پېښور کې کبوتر مارکیټ دی دې ته راتلی شئ هسې خو واړه واړه مارکیټونه نور هم ډېر دي
بدافه کې رټونو نه غټ مارکیټ ته رنگ روډ کې او مونږ به تاسو ته نور هم دغه خو مونږ نن دې لرال تاسو په دغه باندې ډیمانډ باندې چې مونږ ته مارکیټ وخا ناظرین تاسو کبوتر مارکیټ وکړه ته مونږ تاسو ته مختلف قسمونه کبوترانو خپل د کونترو امید ده چې دا ویډیو تاسو خوښ شي دا شیر کړئ لایک کړئ خیبر سوشل ټی وی سبسکرایب کړئ او زموږ به تاسو به دا رابطه انشاءالله جاری ډېره زیاته مننه شکریہ.